بسم الله الرحمن الرحيم شروع قوم بنامدا خداي كي دير مهربانا او بكون كيدي والسماء ذات البروج قسم دي بقلقو كلاقانو لرونك آسمان واليوم المورود او پهغي ورزي چه دهغي واده قرائي سوي ده وشاهد ومشهود او پلي دونكي او لده كي دونكي شي قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود چه تباشوه ده کندو خواندان یعنی هغه ده کندو تفنان چه فاغو کی دیر زر لما کی دن کو خسو خاشاکو اورو اذ هم علیها قود کلا چه هاغوی ده ده کندی پا غالد ناستو وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود او تچه لمؤمنانو سره کول هغی لدل وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد او لهغه مؤمنانو سره داغو دخمنی لدی پرته فنور سنوا چه هاغوی پغا خدای پاک ایمان را وڑیو چه بر لاسای او پخپل ذات کی پخپل ستایل خوی دی الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٍ چه دا آسمانونو آوز نکی دا باچاهی سختن دی او ها خدای هر سخت گوری اِنَّ الَّذِينَ فَتَرُوا الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ ثُمَّ لَمْ يَتُوبُوا فَلَهُمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَلَهُمْ عَذَابُ الْحَرِيقُ چاچه پا مؤمنانو ناری نو او مؤمنانو خضلم او تیرائی وکس او بیای ورسا توبه ونیستله ارو مرو دا غول پاره دو زه عذاب دی او دا غول پاره دو سزی دو سزاده اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ ذَلِكَ الْفَوْزُ الْكَبِيرُ کومو خلقو چې ایمان را وړی دی او خاملونه یې کړي دي ارومرو دا غول پاره د جنت باغونه دي چه دا غول لانده با ویالی بهیگی دادای سرف بریالی توب این بطش ربک لشدید پا حقیقت که ستاسی در رب نیونا دیر سخت دا اینهو و یلدئ و یعید همغا فلومی زل پیدا کول کبی او همغا فدو حمزل قیدا کبی وهو الغفور الودود او هغا بخون کدی مینا کون کدی دل عوض المجید دارش تختن دی لوی او الولدی فعال لما يريد او تچه خوخشی ده هغا کون کدی هل اتاك حديث الجنود آية تاشته دلحكر وخبر رسيد دليده فرعون وثمود ده فرعون او ده ثمود دلحكر بل الذين كفروا في تكذيب بلكي تسوك چه كافر شويده هاغوي فدر واغو كي اختدي
والله من ورائهم محيط. وداش حال كي الله پاك دوی لحر لوري إصار كريدي. بل هو قرآن مجيد. دا غو په دې دروغجن کولو سره د دې قرآن هیڅ شی نورانیږي، بلکې دا قرآن د لوړې مرتبې لرونکی دی. په هغه لوح کې یعنی نقص دی چې محفوظ دی.